الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تكامد ترتلو علامات نخي نخاني دي بيان دالله بتوفيق سر روانو او آغا اکثر نخی منگا ذکر کردی وی کمی چی وڑی نخی دی او رخکار شوی دی بیا منگا شروع کردی وی آغا نخی چی آغا وڑی دی پا وڑو کشمار لکی گی او لانه دی رخکار شوی نو پاگی کم منگا یوسو نخی بین کردی وی سرد وضاحت یوسو نخی بذكر كنوري او بيبا داغين بعد ان شاء الله برا روان درسونو كي اغا غط علامات ذكر كو دا قيامت اغا غط نخي چي داغين بعد با قيامت رازي و اغي تا با قيامت دير نجدي نو دري نخي پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا يو حدیث کی ذكر کردی دي دري نخي دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو حدیث کی ذکر کردی دری فتنی دا برازی دا حدیث امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے دے امام ابو داود روڑے دے او سندن صحیح حدیث دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے حدیث کی ذکر کردی عبداللہ بن عمر وی رضی اللہ عنہما وكنا قعودا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم من قويل پیغمبر صلى الله عليه وسلم سرى ناس فذكر الفتن نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده فتنو تذكره وكلا فأكثر في ذكرها دير فتنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم ذكر كلا دير او دیر وخی والا گو پا دی خبرک آغا فتنی چی پا آخر زمانه کی برا پیخی کی دی که دی طرف تم اشاره ده چی عالم لپکار ده یو ربانی عالم چی ده خلکو تربیت کئی پا سی طریقه سره چی آغا خلکو تا فتنی او خی ده ده فتنی دی زکا دا فرق سلف صالحینو بین کرده پا عالمو پا عمی کی وی عالم آگا دے چی آگا فتنه در اطلو نمخ کی پیجنی او عمی آگا دے چی فتنه هر سدل دل کیورانی کی نورست بیا ویرو دیر خطرناک فتنه و عالم با فتنه پیجنی او عوام با بچکی دا اللہ پا توفیق سر دا فتنو ہونا دانی چی عوام با اولتا پا فتنو کی ورا چی بعض علماء او خصوصا دا دی اخری زمانی دا علماء پاوی کی برا تا بعض دیسی ملوشی چی اگا عوام خب فتن کی ورا چی دیسی شبهی بوتا پیش کی او قرآن و حدیث بوتا دیسی تورا تو کی چی عوام پا خپل پا فتن کی پریوسی علم دے با تربیت کئی دا عوامو چی کمزی کی فتنی کم کار دا فتنی اگا با تخیی چی ردی کار نزان لری و ساتی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فتنی ذکر کرو فتنی امتحان تاوی ابتلا تاوی چی اللہ طرف نرازی او فتنی دا تک اکثر پا آغا سکی استعمالی گی آغا ناروا کارونه چی ده مسلمانانو پا منز کی کیگی اکثر فتنه پا دی کی استعمالی گی محرز کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فتنه ذکر کی نو دغتی مرادی ذکر خوئی کنه لکوز یو حدیث کی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کل فتنه راش نو تزان پا کور پا زن بانی لازم کا جب کانٹرول کا یو حدیث کی رزیوی که تا آغا که دیشی کم چی وجلی کی گی نو زن آغا که خود زن نا قاتل مجوڑا وا
یو حدیث کې راځي چې من کانت له غنم د چا چې ګړي بيزي خپلو ګړو بيزو پسې بيزي د چا چې ځمکه یادي هلته ځي فتنو کې د ګوتې نه وي. نو دې نه دا مراد ده چې فتنه هغه څه ته وي چې د مسلمانانو په منځ کې راپېښه شي، هغه مکروهه کار، یعنی هغه کار چې خوښ نه وي د شارع، او هغه کار چې هغه مسلمانانو دپاره ښه نه دی او هغه د مسلمانو په منځ کې واقع شي دې ته فتنه وایي. لکه د مسلمانانو په منځ کې جنگ، یو بل وژنې راوژنې، قتل و قتال، دا فتنې دي. اوس داسې خو نه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ویلي چې د کافر او د مسلمان جنگ کېږي، ته ځان باندې کور دروازه لازم که او په کور کې کښېنه او دیګې ګوتې مودا خو نه دي ویلي. که خو فتنه چې کله راشي د مسلمان او د مسلمان په منځ کې مسله راشي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فتنې ذکر کړي، فأكثر في ذكرها، دير بياني وكو خي وزيها كلي، حتى ذكر فتنة الأحلاس. نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو فتنة ذكر كلي جاگي تولكي فتنة الأحلاس. أحلاس دا جمع دا حلس دا، أو دا أغا توکی تا واغ کپڑی تا ویلے کی گی چاگا پا دی سورلی بندی خودے کی گی بیا پاگی لپاس کی جاوئی، لگا پا اوخ لپاس کی جاوئی گی دیکھے نا، ناول پی دا کپڑا وروا چی بیا پی لپاس آگا کی جاوئی کی درشان پا خر بانی که سورلی که که پا اس بندی که. نو احلاس و تولی ہوئی ویلی دوامی ها، دیسی علماء وضاحت که چی دا فتنه با اگدهی، دا فتنه بسی اگده بای لکن خطی بای پا دی خلکو پوری، سنگ چی دا کپڑن خطی پا دی سورلی پوری. کل دیسی کی چی کور که خلک چٹائی خوری یا دسترخان لندی تیو پالتو گنتا که کپڑا خوری کی، دا کپڑا لازم ای دا غزی که پرتی بای چی دا خرابی گی ندا برشی. ده مطلب شو. او بلی ده چی ده کپڑا چی کمی کن ده دیر استعمال دلی سی رنگ سی شی تور شی تور، نو دیکی دیتیم اشاره ده چی بدی فتنه که با توروالی خطرناک فتنه بایی، دیکی دیتیم اشاره ده. حتی ذکر فتنه تل احلاس، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا فتنی ذکر کولی تردی چی فتنی ذکر کرده کما احلاس ده. فقال قائل یا رسول اللہ وما فتنة الاحلاس، یو کس تب اسو کچی یا رسول اللہ دا فتنہ فتنة الاحلاس ستا ہوئی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی ہی حرب و حرب، حرب تختی دو تا ہوئی کنا، یعنی باز بد بازون تختی دشمنی دلاسا مسلمانانو کی با فتنه دیسی واقعشی چی دیو بل دشمنان بشی. قال هی حرب و حرب، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانان با دیو بل نتختی دشمنی دلاسا، یو بل سر با عداوتونی، یو بل سر با بغز و حرب. حرب معنی دلتا استمپدی معنی استعمال شیده چی مالون با دخل کنا واغستیشی، پا زور با دخل کنا داغوی مالون آغستی کیگی، دسی فتنه براش مسلمانانو بمنز که بدا فتنه قتل و قتال، دیو بل نبا مالون آخلی، دیو بل پا حقونو باندی با حملی کئی، دیو بل نبا تختی، دیو بل سر با دشمنی کئی، دیر وقت پور بدا فتنه. ثم فتنة السراء، بیا ببل فتنه رازی چاگی تولی کی فتنة السراء، یعنی دویم فتنی نمسه ده السراء، اگا اولانی سوا الاحلاس او دویم السراء. سراء خو پاسل که اگا نعمت توی چی انسان خوش آلی، نو دیسا مطلب شو، مطلب ده ده چی بیا با نعمتون دیر شی، خلکو تبروغ سیتون ملاو شی، نو داغی دلاس با خلک پا گناونو کی واقع شی، دامی و فتنه دا. یا مطلب دا دی سر را پا معنی دی چی دشمن باورتا خوش آلی گی،
دغه چې فتنه به د مسلمانانو په منځ کې نو دشمن به بيسي دشمن به خوشاله وي. دا دویمه فتنه ده، دخنها من تحت قدمي رجل من اهل بيتي. د دې فتنې لوګي به د دې کس د خپو نه د خپو لاندې نه راوځي چې هغه به زما په نسب کې. من اهل بيتي يعني نسب علي بن ابي طالب رضي الله عنه ترسي. دي سم مطلب دي چي دي فتني لوگي بدا كه دخت بين لاندي روزي ها دي فتني لوگي فتنه السرات كما ده دي ده لوگي بد يو كس دخپو د لاندي نروزي چاګه بد پیغمبر صلى الله عليه وسلم په نسب کې. نه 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 مطلب د دې دا دی چې لوګې به دغه سړي د خپو لاندې، مطلب دی چې د دې فتنې مشر به دغه سړی، یعنی په دې فتنه کې به یو کس مشر وي، د هغه دله سه به د مسلمانان په فتنه کې پراته وي او هغه به حاکم وي. د دې نه دا موضح کي او باچا وي ځکه چې دومره غټې فتنې مشر دی. دا سړی به دا ويزعم انه مني جزد پیغمبر پلاریما وليس مني غمان ندی اگر کنسب کی دے وانما اولیاء المتقون زمان ملگری خو تقوا دار خلق دی. دلته بل مسئله ثابت شو دا سړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نسب کی دے دے کنه دی بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وجی زمان ندی ولی زمان ندی بیدینه فاسق او فاجر دی. د دې ځله سره خلک په فتنه کې پریوتی دي نو دې ځنه د فایده راووته چې څو پورې د پکې تقوا نه وي نو نسبونه چاله فایده نه ورکوي. دا سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی رجل من اهل بیتی، دا سړی به زما په نسب کې، خو د ګناهونو د لاسه په فتنه کې د واقع کېدو د لاسه او د دې فتنې سردار به د دې دلاسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې وليس مني، حقیقت کې دا سړی زمانه نه دی او نه زما په لار دی، زما ملګری تقوادار دی. اگر کر دې تقوادار نسب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نسب کې نه دی، خو دا تقوادار غوره دی. دا مسله موږ بار بار بیانو. ثم يصطلح الناس على رجل كورك على ضلع. بیا به د دې نه بعد خلک اتفاق وکړي په یو داسې کس باندې. د دې نه دا واضح کېږي چې دغه مخکینی سړی چې کوم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نسب کې چار دلاسې چې دا فتنه و دا حاکم دی، نو دا سړی به ختم شي. اوس په دې چې څنګه به ختمیږي، یا به قتل کړی شي، یا به قیدی کړی شي، یا به ورسره بل څه چل کی. او بیا به خلک اتفاق وکړي په یو داسې سړی باندې لکه ټوټې چې کېدی په د پختې په یو ډوکی باندې، لکه ټوټې چې کېدی د پختې په یو ډوکی باندې. ځکه زه بار بار تاسو ته وایم چې څو پورې دي علماو ته رجوع نه کړي، دا هغه وخت پورې په مسله باندې نشي پوهېدی. بعض وایي چې ما سره کتابونه پراته دي، وایي زه خو ځان له کتابونه وایم، او بعض وایي چې زه بیانونه اورم. چې څو پورې دې استاذ ته زنګونان نه مات کړي، نو د هغه وخته پورې ته په مسله باندې نشي پوهېدی. خلک به بیا اتفاق وکړي، یعنی په رایه کې او په مشوره کې، چې راشي دې سړي سره بیعت کوو، هغه سړی به مشر کو. خو هغه سړی داسې دی کوری کین علا ضلع، لکه ټوټې چې کېږي په څه باندې، د پختې په اډوکي باندې. هسې دې به څه معنی ه
وزه ده دين دي سخكاري والعلم عند الله چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو مثال ذکر کو اوس د ټوټي دا اډوکې چې کم دی دی پتون نه دا بره دا اډوکې کمزوري کې زوروري زوروري او د پوختي اډوکې کمزوري کې زوروري کمزوري اوس ته په پوختو کې یو پوختي روالي او پاغې له پاسه دغه یږ دي د ټوټي د اډوکې یږ دي نو دا به ودرېږي نشي نیوی مطلب دا دی چې دا کم سړی چې به مشر شي دی به ظالم کمزوری وي دا کم سړی چې دا خلق به مشر کی صحیح دی چې خلق به مشر کی خو دا سړی به اسیم صحیح کمزوره به داسې زورور به نه وي خو خلق به بیا هم مشر کی و دا دویم فتنه شوا او دا ریسه نوم ده السرا بیا پا دی بسی با دریم فتنه رازی ثم فتنه تو دوهایما بیا با دریم فتنه رازی چا گیتا ولکی گی الدوهایما مقصد دلتا ده تکتور فتنه برازی تکتور فتنه او داسی خطرناک فتنه چی ده انسان دملا دوکه بماته ای ده مطلب ده کور دومر خطرناک ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی لا تدعو احدا من هذه الامه الا لطمته لطمه پا دی امت که با دیسی سوک پاتی نشی چی دی فتنه ولی سپیڑ نیور کری ایسا مطلب ده هر سڑے با دی فتنے کی مبتلا کی دمرا خطرناک فتنہ بھی او دیر اکدب می دیر وقت پوری بھی او دا کم جی نسابی تر جی دیر وقت پوری نو حدیث کی دکا حدیث کی دی فَإِذَا قِيلًا قَضَتْ خلق بوئی چی دکا دے ختم شوا تمادت اگا بخوک دیش دکا دے فتنہ ختم شوا اگا بخوک دیش ختم شوا اگا بخوک دیش دمر خطرناك فتنة يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا سهر بيسرعي مسلماني رشبي بكافري دمر خطرناك فتنة برزي الدهيما حتى يصير الناس إلى فسطاتين خلق باب دو دلو كي تقسمش دي فتنة كي ودا فايدة دا چی خلق با تقسیم شی پا دو ڈلو کی فستات خوب اصل کی خیمی تا ہوئی کل استعمالی گی پا معنی دا خاروم استعمالی گی نو خلق با پا دو ڈلو کسی شی تقسیم شی فستات ایمان لا نفاق فی یو آگا ڈلو چاگی که با سوچ مؤمنانی منافقت با پکی نئی ما تصدیق انجی دی فتنه که دا فائده دا چی خلق با پسو دلو کی تقسیم شی دو که یو دا مؤمنانو دل سوچ مؤمنان چی باو که و منافقت نئی و فسطات نفاق لا ایمان فی او دوی مدل آغا چی پا گوی که با منافقت ایمان با پکی نئی فا اذا کان ذاکم نو چی کل دغا فتن رالا و دغا حالات رالو فانتظروا الدجال من یومه او من غده نو بیاد دجال انتظار کوئی پا دغا ورز یا سبالا دا حدیث امام احمد امام ابو داود رحمه اللہ روڑے سو فتنی بدی حدیث کی ذکر شوئی دری کمی کمی فتنة الاحلاس فتنة السراء او فتنة الدهيما دا فتنة و بده امت بان دي رازي قيامت تنج دي حدیث بده آخره كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وجي فإذا كان ذاكم فانتظروا الدجال من يومه او من غده چه کل دا فتنة راشي دا آخراني دا الدهيما نو بيا انتظار دا دجال كوي یا پا دغورز یا سبالا
هدي دا مطلب نري چې په دغه ورځ به دجال راوزي یا به سبا راوزي، ځکه چې نور روایتونه واضح دي، په دې پسې به وروسته نور نښې راښکاره کېږي، لکه امام مهدي به راوزي او نورې مسئلې دي. دجال خو دې سه اقدم نه راځي، نو بیا څه مطلب دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم؟ مطلب داری چې دجال راوته به ډېر رانږدې شي، لکه څنګه چې الله په قرآن کې وایي: ولتنظر نفس ما قدمت لغد، او ودي ګوري هر نفس چې د سبا دپاره یې څه لیږلي. سبا نه مراد څه شی دی؟ قیامت دی. نو سبا خو قیامت نه راځي، کیدی شي سبا شي. نو سبا څه مطلب دی؟ سبا مطلب یې نږدې دی. موږ هم خپله ژبه کې داسې وایو پښتو کې، لکه سبا له څه وکړه، سبا له څه وکړه. سبا څه مطلب دی؟ سبا سبا نه مطلب دی روان نږدې وخت له. نو مطلب دلته دا دی چې دجال به په دې فتنو پسې نږدې راوځي، دا مقصد دی. چې کله دا فتنې راښکاره شوې، نو بیا به دجال نږدې راوځي. بیا بعضو علماو دا خبره ذکر کړې ده چې چا ویلي چې دا فتنة الاحلاس پکې راښکاره شوې ده، او فتنة السرام راښکاره شوې ده، او په هغه اولني ادوار لکه کله چې د اموي خاندان باچایي وه او یا هغې ته نږدې، هلته یې تطبیق کوي. وي دغه پلانې سړی او دغه پلانې وښه د عبدالله بن زبیر رضی الله عنهما وښه. خو دغه اقوال کمزوري، ځکه چې دې نه دا ښکاره کېږي چې د حدیث نه داسې واضح کېږي چې دا فتنه په آخرنۍ زمانه کې ده، ځکه چې دجال ورته نږدې دی. نو دغه د هغه علماو کوششونه دي، خو په دغې باندې ورسره مضبوط دلیل نشتی. نو ځکه داسې به ووایو چې دا فتنه یا دا فتنې الله اعلم چې کله به راښکاره کېږي. خو د حدیث نه واضحه شوه چې دجال ته به نږدې دا فتنې راښکاره کېږي. نو دا یو حدیث کې درې فتنې دي، او داسې ووایه چې درې نښې دي: فتنة الاحلاس، فتنة السراء، او فتنة الدهيماء. او دینه زیات تفصیل ته ضرورت نشتی. یو خبرې چې څومره تفصیل قرآن او حدیث کې راغلی، هغه همره تفصیل پکاري. بس خلک قیامت په دې علاماتو کې ډېر جور ورننوزي، او بعضو په دې باندې خصوصا د بعضو په کتابونو لیکلي، یونیورسټیانو استادان دي د دنیوي تعلیمونه کړي، هغه د قیامت ته علامات ذکر کوي. نو هغه پکې ډېر جور ورننوځي تر دې چې ګمراهۍ طرف ته روان شي. بعضو پکې د دجال نه انکار کړی، بعضو د امام مهدي نه انکار کړی، بعضو د عیسی علیه السلام د راکوزېدو نه انکار کړی، او بیا داسې ځه. نو څومره خبره چې شریعت کې ذکر شوي، هغه همره ذکر کول پکار دي. او دومره جور په یو مسله کې ننوته چې یو سړی د هغې نه بس خپل مقصد ذکر جوړ کړي، او دقه کتاب ځان سره ګرځي د قیامت علامات کته او بره او کته او بره، او دا به څنګه اوس پلاني ملک کې دای دي، او دغه ملک کې دای دي، او دې ملک کې دای دي. موږ لیدلي دي سي بیماران. ما سره په خپل یو کس ملاو شو، هغه ځان له دوه کتابونه پیدا کړي، او بس دغه کتابونه ما سره کني درې سلو بیرې ملاقات شوی دی، او دغه کتابونو قصه به یې کوله. نو هغه کتابونو کې اکثر ګمراهي وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وایي دجال ذکر کړی، دجال څوک دی؟ آیا د پرشته یو کس به راوځي که نه؟ نن سبا چې دا کوم کفري ملکونه دا دجال دی، دا قصې ذکر کړی. نو په دې خبرو کې سړی ورواچي چې نن سبا چې کوم کافران دي دا د دجال په شان دي، او دوی خلک په فتنه کې ورواچي، او دا یې کړي دي او دغه یې کړي. نو د هغه دجال نه به دې منکر کړي، ته به د هغه یو نه انکاري شي. نو ځکه د قیامت ته علامات قرآن او حدیث کې چې څومره راغلي دي، هغه هم بیانول، او د دې سه عالم نه یې زده کول چې هغه په قرآن او حدیث باندې پوهیږي، قرآن او حدیث علم ورسره. هر سړی مسلې
بیانول دا دا هر چا کار نده بل تاسون چی دا چا بیانو ری نو کوشش کوئی معلومات کوئی چی دا سڑه علیم ده کنه ده قرآن و حدیث منی پویی یا کنه پویی ما نن دیو کس مسئله جواب ورکړو عام کس دی ابو بلال ستا غا دوست ناغه اسی ما دی ویڈیو تو کتو نو پتہ نیشی چی سو لک خلقو کتلی دا او مسئله چی ما ووری دنو سرا سر گڑا وڑا سرا سر گڑا وڑا فتوه ورکڑی او دا کلیپ دا او دا بیانونا پا داسی چلی گی دب کلی که سوک دیتا گوریم نچی دا سڑے فارغ دے ندے دا سبق ویلے دے ندے دا قرآن و حدیث ورزی که نورزی لکه اس تا تاسو کی او کس نن لڑ شے ویڈیو لگوی فیس بوک اسی مثال لسی نی پوریشتے ہو لگوی وی فیس بوک وار چا سر دے کر او عنوان و لور کا دا دوهای ما فتنه و ایسی شده تا گوره دای ویڈیو با دوم رو چلی گیجی خلو گوه دوهای ما ایسی شده او سچی دی ذهن کرزی اگه والا دوهای ما دیتا وی او سر را دیتا وی خبر بند خلق دی ناشنا نوم تا خوشای لیگه او رو دوهای ما دا بایو فتنه و دیتا نگوری چلا چی کم لیگه دا سوک دینا نگیره دا قط لیسن و سر ایسی شده گیره دا او پتکی دی یا پسری رومیال لے یا ٹوپئی دا او بیانی چی شروع کونو دیسی ہوئی پاولا کی چی ان الحمدللہ اہو مولا دا ہر بیان ان کے علم نہیں خصوصا دا مسئلی دے غیبی مسئلی چی کمی دی دے مسئلو وزاحت دغشن دے جہاد مسئلی جہاد دا مسئلو نم ننسبا بازو گب جوڑ کلے وہ اختہ گھٹ کا گھٹا مسئلہ آگئی دے پر آگئی دے پر بگی دام دے بیا بگی بلا گئی اختہ بہت سرہ گھٹے وہ اختہ گھٹ کا او بس شروع کا چی سچا دیزلگواری آگئی کافر کا چی سوک دیزلگواری آگئی سکا مسلمان کا باقی لکوی روی نر مولا دے نر مولا دے یہ بھی ان پہ اسلام کی پرے نہ کھو طولی تیویستو مالا که دی جیحاد مسئلہ کرد علماء لحسون بگی سی رپی یہ دی سی رپی یہ زکی چیوینی ہو بگی توی یہ دی کفر و دی اسلام مسئلہ دا محولی خبری خونی دی نزکی دا مسئلی بین اول دا ہر چاکار ندے اول بی سوچ کئی دا کم سڑے چی بینی دا زکی سب بینو مد دا قرآن و حدیث کشتی ہو کنی یہ رپ کار دا یرا پکار لوی زیمواری ده لوی زیمواری ابل ارزیو کسماتا زمان درسی و مقتار اولیگو سورت التکاثر تفسیر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون ما یعلمون ویلے سورت النبا کی یعلمون خطا شیئر بکی وزرت اللہ پا ذات قسم خورم دا اللہ پا کور کی جیش پی بھی تلائی کی پرو تم دے خبری پر ٹینشن کی راگست نبی مزان لے تسلی ورکور جا اللہ بندو تا قصدن ہونے دے ویلے انسان دے کرے دیسی دیر کی دیر زیاد کی اکثر منگ علماء لی دلی جی خبرہ کی خطائشی کل دا فتحی پزے زیر ہوئی دا زیر پزے پیش ہوئی جی خبری سڑے مسلسل کی انسان دے خطا کی گیا مقصد دے خبرنے لتا خطائی شیو کی سبقت لسانی ہوتا ہو یا جب مخ کی شی کل سبقت قلم ہو شی کتاب لکی پاپائی کی خطائی شی نو اسی سوچ کو مدعباد شی رزان نلی گئے خبری کی دوی پس لکی مسیرہ نرازی یعنی سچی دا خبری کوم اللہ بزمانہ تا پوس کے قیمت پورز اللہ تا مقام مخ کی دی سیرہ بے نہیں پس لکی اس فتوی ورگو دب کی اللہ دیوں پا حال مانی رحمو کی دین بعد بے اوبالا نخل چیل آگئی بارا کی خبری اگدی دی
او موږ کوشش کوو چې هغه خبرې بیان کو چې کوم ثابتې دي او هغه د امام مهدی راوته د قیامت په علاماتو کې یو علامه دا هم ده کنه چې امام مهدی به راوځي دې باره کې یعنی اکثر چې وګوري نو پکې غلو شي یا کمزوري خبرې ذکر کوي او بې سند خبرې پکې ډېرې دي او موږ به کوشش کوو چې هغه څه بیان کړو چې کوم ثابتې وي توفیق الله سبحانه وتعالی. امام مهدی دته المهدی ولي ویلې کېږي ځکه چې الله دته هدایت ورکړی د حق طرف ته. المهدي المنتظر هذا مهدي لغا انتظار دي اسم وي كل علماء نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا گوئی کرده دا پسی متواتر حدیثونو کی دا خبر را کرده جمهور دا اهل سنت والجماعت و دا اهل حدیثو کاغا سلف تی پخانی و کاغا نجدی دی خلف تی دا طول پا دی خبر بندی اتفاق دی چی او کس بروزی دا قیامت دا غٹ و علامات و نمخ کی دا دینا بعد بی غٹ علامات تی نو قیامت غٹ و علامات و نمخ کی با امام مهدی روزی او اللہ با دا غم رست کی او دا دین با اللہ دا غم پا زمانه کی زور ورکی او پا غم بندی با دا طول مسلمانان را جمع کی گی او دا غد لاس با اللہ سبحانه وتعالی دا خلق دا فتنون بچ کی او دا غب پلاس بند با اللہ سبحانه وتعالی عدل قائمی پا طول دنیا کی لکسن چی بگی ظلم دا غب پا وقت کی دا غب پا دیرات لوب پا دی وقت کی با ظلم عان نو دا متواتر مسئلہ دا من با دا غب خلق و شبهیم ذکر کردی کم خلق چی دا مهدین منکر دی واغا شبهی ذکر کردی واغا شبهی دا نذکر کولو لائق دی ذکر چی ایس شبهی ندی کمو حدیثونو کی چی دا امام مهدی خبر را گلی دا امام ترمیزی اگا حدیثونو سی اکڑی دی امام حاکم امام ابن حبان امام ذهبی امام ابن تیمیہ امام ابو داود عقیلی ابن العربی القرطبی الطیبی ابن قیم ابن حجر ابو الحسن العابوری او دیسی نور دیر علماء اگوی دا حدیثونو سی اکڑی دی نو دا یقینی خبر دا چی امام مهدی دے با روزی چا داوی لیلی چی دا امام مهدی بارکی چی کم حدیثون دی وی دقا پا دقا کی نشتی پا صحیح بخاری و صحیح مسلم کی نزکی منگ نمانو دا عجیبا خبر دا لازم خونده چی هر صحیح حدیث پا صحیح بخاری او صحیح مسلم کی صحیح بخاری صحیح مسلم کی خود طول صحیح حدیثون کو اگوی ندی را جمع کردی دا وہ کمی چی را جمع کردی آگا صحیح دی و دیسیم که دیشی چی ده صحیح بخاری و صحیح مسلم نباہر یو حدیثی او اگه دی صحیح اگه دی صحیح و ده حدیثون اگر که صحیح بخاری صحیح مسلم که نیدی لازم خونه چی ده با ضعیفی یا ده با کمزوری چا داویلی دی جیوی ده حدیثون چی ده یو بل سر تکراو خوری بازو که یو شن خبر را گلی ده بازو که بل شن خبر را گلی ده نو صحیح خبر ده ده چی اس تکراو نشتے کو پس صحیح حدیثونوں کی ذکر چی دے بارے کی ضعیف حدیثون ہم دیر را گلی دی دے امام مہدی در آواتو بارے کی ضعیف حدیثون ہم شتی نا آگا ضعیف حدیثون چی سڑے راجمہ کی دا صحیح مراجمہ کی بیا کی دیشی تکراو بگراش حکم چی صحیح سند سر ثابت تی بھائی کہ الحمدللہ اس تکراو اس تناقض بگی نشتے دا مسئلہ پا متواتر حدیثونوں کی ثابت دا چی دا قیامت پا علاماتو کی یو علامت سے دا امام مهدی بروزی دا یقینی خبرت او پا دی بانی زمانگی ایمان دی یو حدیث تی اسی ذکر بکو دا فائده دا پارا پاگا حدیث کی دا دی لا مهدی الا عیسی بن مریم مهدی ندے مگر عیسی علیہ السلام دی نو باس خلق داوی گوری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مہدی چا تاویلے دی عیسیٰ علیہ السلام تاویلے نو جواب دا دی خبری دا دی چی دا حدیث سندن کم زورے دی
ده حدیث سندن سده محدثینو کمزوره کرده او که چرت سیم شی بیا با کمس حرج نشتی منگه دوی چه مهدی چا تولی کی چه اللہ ورطا هدایت کرده کرده نو عیسی علیہ السلام مهدی ده مانه داشوا چه کامل هدایت آگه تشوه دیزه که چه پیغمبران خو اللہ ده گناونو نم ساتلی دی کرده پیغمبران اللہ ده گناونو نم ساتلی ده و عیسی علیہ السلام غوره ده ده امام مهدی ندی کسی شک نشتی دا که بالپرس دا حدیث سندن ثابت شیالا نو بیا بدا مانا کی نو الحمدللہ اس تکراو نشتی پا حدیثونو کی اس تناقض نشتی او دا حدیثون خصیی ثابت تی او ما دا بازو علماء نمون ذکر کرو صرف تا دید پارا دا ما سی دا بازو ذکر کرو چی انسان تتبو کی لوی لوی علماء دا دی امت لوی لوی محدثین چا غوصر دا غرونو بشان علمو اگوی دی حدیثونو تا سیوی دی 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 امام مهدی نم بسی او دی کنیت اکثر روایتونو که چی دی کم نم راگل دی نو اگر دی چی نم بی زمان دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی نم پشانی او دی پلار نم بی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی پلار دی نم پشانی نو نم بای محمد ابن عبداللہ ادھا نم با محمدی او دا پلار نم بای سی عبداللہ او یا بای احمد ابن عبداللہ تکی چی احمد ام دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نم دے خو اکثر علماء داوی اکثر علماء داوی چی محمد ابن عبداللہ بای نمی او پا دی باندی دلیل لے امام ابو داود امام ترمیزی و حدیث روڑے دے صحیح حدیث دے عبداللہ بن مسعود وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردے دا لا تذهب او لا تنقض الدنیا دا ورزی او شپی نیشی ختمی دے دا دنیا نیشی ختمی دے چی سو پوری او کس مشر شوی نی من اہل بیتی اکس پا زمان دا اہل بیت نی یعنی زمان پا نسب کی بھئی دین خود خبر واضح شوئے وا نسب لبیر ازو دید پارا میں حدیث ہوئی یواطئ اسمه اسمی داغنون با زمان دنون پشانی داغنون با زمان دنون پشانی امام ابو داود چی کم روایت روڑا داگا الفاظ دیسی دیگو را لو لم يبق من الدنیا الا یوم لطول الله ذلك اليوم حتى يبعث فيه رجل مني او من اهل بيتي يعني دنيا دا وقت پوری نشی ختم دے کہ یو رزم پاتی شو اللہ بدا ورزو کدی خدا سڑے برازی چی دے بزما پا نسب کی یواطئ اسمه اسمی دا غنم بزما دنم پشانی واسم ابیه اسم ابی او دا پلار نم بے زمان دا پلار دا نم پشانی نوازی اشو چی نم بے سی محمد ابن عبداللہ یملئ الارض قسطا و عدلا دا سڑے با زمکر دا کی دا عدل و دا انصافنا کما مولئت ظلما و جورا لکا سنگ چی با دا ظلم ندکا شیوی پیو حدیث کی دیسی مرازی امام بزار روڑے دے امام طبرانیم روڑے دے لَتُمْلَأَنَّ الْأَرْضُ جَوْرًا وَظُلْمًا پیو زمکہ کی با ظلم عام شی فَإِذَا مُلِئَتْ جَوْرًا وَظُلْمًا نو کلچی پیو زمکہ کی ظلم عام شو يَبْعَثُ اللَّهُ رَجُلًا مِنِّي یو سڑے با اللہ راولی کی چاگب زمان پا نسب کی اسمہ اسمی و اسم ابی اسم ابی داغنم او زمانم با یو شاینی او داغت پلارنم او زمان پلارنم با یو شاینی دی حدیث کی داری چی زمک با برکت زمکی نبا برکت رو خیجی روزی بچی و دا اسمان نبا برکت رو وری خب دی که ردم دی پا شیعگانو باندی دی شیعگانو زان لمهدی دی
لكن نور وزاحت بمرايش إن شاء الله. داوي دي مهدي نم دي محمد بن الحسن العسكري، محمد بن الحسن العسكري أو ده دي سنة دي خبري رد كي، دي خبري سكي رد كي، بل كده هدي سنة كالسريح دي تلدي مهدين بي محمد بن عبد الله كنيت برد سيد إمام مهدي نو چادا ذكر کردي ويدد كنيت بي أبو عبد الله أو چادا ذكر کردي چه ده كنيت بي أبو القاسم او صحیح خبر داره چې دې لپاره دلایل پکار دي او په دې داسې مضبوط دلایل نشتی، نو الله عالم چې کنیت به صحیح خو نوم یې واضح دی، نوم یې څه دی؟ واضح دی، محمد بن عبدالله. او دا خو شک پکې نشتی چې دا قریشی دی، قریشو کې به ځکه چې آل بیت کې راځي کنه د فاطمه رضي الله عنها بنسب كبيد پیغمبر صلى الله عليه وسلم لور او ده حسن رضي الله عنه باولاد كبيد حسن چه ده ویلی چه ده حسين باولاد كبيد چه ویلی ده عباس باولاد كبيد خو اكثر علماء او كم باني چه دلائل دي اقداري چه ده با ده حسن رضي الله عنه باولاد كرازي این نسب به چه ترس؟ چه تبریسی آخره کی؟ حسن رضی الله عنه. حسن دچه زویه؟ علی رضی الله عنه و دفاتمی. و دفاتم رضی الله عنه پل رسوبتی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دکه. او علی بن ابی طالب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده سری. ترس زویه؟ او بدي دليل لإمام أحمد بن حنبل إمام ابن ماجه روايته رواه المهدي منا أهل البيت مهدي بمن كده أهل البيت يعني زمان بنسب كده يو حديث كده لبعث الله رجلا من أهل بيتي من أهل بيتي ده موازي هذه يو حديث كده زي إمام أبو داود رواه المهدي من عترتي ده قرده روايط خوازيه ده خا المهدي من عطرتي مهدي زما پا نسب کی ده زما پا اولاد کی ده من ولد فاطمة رضي الله عنه ده فاطمی پا بچوكي برازي يو حدیث کی دیس رازي امام احمد روڑه ده ثم يخرج رجل من عطرتي او من اهل بيتي ده نم ده خوازيه ده يو حديث إمام ابن أبي شيب رحمه الله رواه عباس رضي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وي عبد الله بن عباس ذا خبرك ولا تمضي الأيام والليالي حتى يلي منا أهل البيت فتن دا شبي ورزي دا وقت بورنيش قد مريج سوبوري بمنغا أهل بيتك يو زوان مشرشوه ني دا زوان بده فتنون لري و فتنی بده دن لري نو چاو تاوی چه عبدالله بن عباس تاوی چستاسو مشرانو تا دا مشرتیاولی نمیلوی چه زوانانو تاو ملوی ناغاول جواب ورکو هو امر الله یؤتی میشا دا دا اللہ کارده چه چاله ورکی نو دا دین نسب ثابت شده چا دا امام مهدی او زب هر خبرت او سے تفصیلن ذکر کوم چی خبی پوش این ما دیسیم وی رجو جی امام مهدی و رضی و خبر ختم شو او نا تفصیل ذکر کوم چی نوم بے سی نسبی سی دے کل برازی سم روخ با پا زمک باندی سب کیجی چی کل راش بے صفات تا مهدی چی بدن بے سنگی نو دی بارک دیر روایت را غلی تھی چویلی چی مخ بید ستوری پشان پڑکیگیو غاخون بی پڑکا کئیو غاخون بی دیو بلن لریو پا دی خی ننگی باندی بی تور خیلیو گیر بی سم گنی
او د ویختو د سر ویخته د ګیری ویخته به تک توري او رنگ به چیدین غنم رنگی ویخته به په اوګو باندې پراته د روزی به د لیندې په شانی چې راتاو شوي وي او د پنډۍ به غټی غټی او د یو بل نه به لرې د بدن نه به نه ډېر دنګې نه به چیتي په ژبه به کې به لږ درونوالی چې خبره کوي نښلي به خو صحیح خبره دا ده چې دا حدیثونه مونږ وکتو ټول او محققین و علما و اقوال هم پرې وکتو نو سندن کمزوري دی اکثر په صحیح حدیثونو کې د امام مهدي رحمه الله دو صفات راغلي دي په صحیح حدیثونو کې د امام مهدي رحمه الله دو صفات راغلي دي یو د چې تندې به غټي اجل الجبهه تندې غټ څه ته وایي چې د ویښته لږ بری نه شروع شي خلک وایي که د پلاني تندې غټ دی تندې غټ دی څه مطلب دی ویخته بر نه شروع شوي دي کله داسې د وینو سړي د ویښته ډېر راکته شي د چا خبره شي دویم حدیثونو کې دا نښه راغلې ده چې پوزه به یې اوږده وي او سر به یې نری وي د پوزې سر به څه وي نری وي او په دې منځ کې به لږ راوچته شوي په دې منځ کې به راوچته شوي دا ښایست دی اوږده پوزه او نری داسې دی ښایست دی عرب اوس هم دا غټ شرف ګڼي او کم سړي پوزه چې چیته یې یا چپړیته یې یا پلنه یې نو دا ښایسته نه یي په نسبت د هغه چې پوزه یې نری وي دنګۍ اوږدۍ دا سړی د دغه بل نه په ښایست کې زیات وي په عکس د زنانو زنانو پورې غټې پوزې خون کوي نه کوي پورې خوند زنانو پورې غټې پوزې خوند نه کوي سړي پورې خوند کوي یو هغه غټه موږ د غټه نه وایو چې دومره لکه څنګه چې د افریقې والی د هغوی هغه بیا سمه دي چې غټه پړسېدي ري هغه نه غټه په معنی ده چې اوږده وي نری وي دغه پوزه مزیدار وي ما خبره څه پورې راغستو چې د امام مهدي د دوه نښې په صحیح حدیثونو کې راغلي دي او الحمدلله زمونږ مقصد حق وضع کول دي بیان ګرمول نه دي که بیان ګرمول زما مقصد وي ضعیف حدیثونه به مې راجمع کړی وو چې دوسي به یو دوسي به یو دوسي به یو خو سبا له الله ته ودرېدی دي یعنی زمونږ د ملک د دغه یارانو نه ډک دی چې سی په زړه کې راځي وایي کتاب البطن کې هر څه ګوري د خېټې کتاب دی چې سی په زړه کې راغلی وی وایي کله دې شي دته ونه بیان کې دي دي څه کوي چې امام مهدي مې خوب کې لیدل او ما ته ویلو چې پلاني علاقې نه بروزم دې شي ویلي کنه ما هغه ویډیو لیدلې ده خو هغه کسره نه هېر دي چې دا څوک دی ها هغه مولي چې بیا دې هغه خوږ اواز کې چې غریبې راکوي سوی چې ما امام مهدي لیدلی دی وایي دغه دا کوم چې ما ویل هغه ثابته شو مولوي صاحب وایي چې زما پلار سره امام مهدي میلاو شو زه وړکی وم دغه زیره غاړه هم میلاو کړه خبره ختمه شوه دا خو مکمل لیدلی دی خو لازم په بیان کې بیا مصاله لګوي چې سترګې داسې وي یو غوږ یې داسې و پوزه یې داسې و شونډې یې داسې وي دنګو چیتو غټو لا پیدا نه دی خو هغوی لیدلی دی دا کېدی شي د شیګانو هغه مهدي لیدلی ځکه چې شیګان وایي شیګان چې کوم مهدي دی هغه وایي هغه اوس هم شته عراق کې پټ شوی دی
او ورست بروزي شيغان وي زي ما تفصيل بيان كما خدي درس كي كيدي شو نشي روان درس كي بيانو دا وي دا مهدي تفصيل شي فرق بو بيجن نو كيدي شي اگر دغه مهدي بچ تر اغلي شيغان واغلي دليبي سكي جدا مهدي چي كما دي سنه كي دا غلا پیدا نه دي نو سنگ ملاو شو د مولي سي د پلار سره پدید وړو باندې دلیل له حدیث کې راځي امام ابو داود رحم الله راوړې دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم المهدی مني مهدی چې دی زما په نسب کې دی اجل الجبهه تندې به غټي اقن الانف اقن الانف پوزه به اوږدی دنګ به سر به نری او په دې منځ کې به لږ اوچتی په دې ځای کې منځ کې به لږ اوچتی امام احمد بن حنبل رحم الله دې سي روایت راوړی الغرض که څوک دنه تپوسو کې چې د امام مهدی صفات بدني صفات نو دا کم چې موږ ذکر کړو اډیر چې کوم نو دې دراغلي دې حدیثونو کې هغه سندن سړي کمزوری ده دو پس هیچ سند سر ثابت تی غطه مسئله وزده ده چه امام مهدی برا وزیر کمزینه پا دیگه اختلاف ده چاوی ده شام ده زمکی نبرا وزی چاوی ده مشرق ده طرف نه خراسان چه وطا وی سوکوی ده فارس زمکه ده سوکوی ده مصر زمکه ده سوکوی ده یمن زمکه ده اختلاف پا دیم ده کوشش بازو دایی چی زمانگ دا علاقه شی چی دکی چی دا کرد شرف تا چی دا علاقه نروزی نو با دی که دا علماء و اختلاف تا یو قول دا دا اولنه قول چی دا با دا مدینه نروزی او پا دی من یو دلیل لی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یکونو اختلاف عند موت خلیفہ یو خلیفہ با مرکی یو مشر با مرکی دا مسلمانانو بیا با اختلاف پیدا چی فیخرج رجل من قریش نو پا دقا روزو که بیو سڑی روزی چاگا با قریشو کی من اهل المدینہ دا کم زی بی اهل مدینہ کی بی حاری بنی لامک آگاو بیا مکیت زی ولی بزی آگاو بیا بیانو نو دا حدیث امام احمد را وڑے دے امام حاکم ام را وڑے دے امام ابو داود ام را وڑے دے او سندن سی دے حسن دے اگر که اختلاف پا کشتی بازو علماء ضعیف کردے دے خو بازو سی کرده ده حسن کرده ده لکه امام ابن القیم رحم الله دیتا حسن ویلی او دغشان علامه عبدالقادر ارنووت رحمه الله اغم دیتا حسن ویلی چاویلی چی ده مشرق ده طرفنا بروزی ده خراسان ده طرفنا خو پا دیو بانده ده اگوی سر سی دلیل او سریح دلیل بینشتی کشتی و سر دلیل نو اغا اونگی کم تاویلات که تاوی را تاوی یو حدیث دی ذکر کئی وی تور و جندو والا لخکر بروزی دا مشرق دا طرفنا نو بایی که خدا نیشتی چی دا گوی سر با مهدی نو زکر دا قول کمزور ہے درم قول داری چی دے با دا مغرب دا طرفنا روزی او پا دی با نیم دوی سر سر دلیل نیشتی سلورم قول داری چی دے با دا سرداب سامران روزی دا شیگانو قول لے ما توستهی کن آقوی چی وسو او خوی چی وسو مشتی سرداب که عراق که وسو امام مهدی شتی التا او دی بلکل حقیقت نشتی او داسی قمقلان دی دیو تا انتظار که ولاری وطا لکه امام ابن القیم رحم الله دا دی خبری ذکر کرده چی محمد ابن الحسن العسکری دا دا شیگان و مهدی ده او دا سرداب تا ننواتی ده ورکه و پاورزو که او دے بروزی چکل ظلم دیر شید داری شیگانو خبری وهم ینتظرونه کل یوم هر روز دیزیل تا ولاری دا سرداب پا دروازه باندی ولاری او دا چگوی اخرج یا مولانا اخرج یا مولانا روز وشتی مصر روزی نوز پا دا سو سو کالو شو دا اوز مزاق نرسی بازوی چی دے سرداب تا ننوتا او دا پینزه کال عمر شیگانوی سو کال عمرو پینزا او سو گورا دا پس سونو کلو نوشو دیلا دن ناست
ده دليل دي بدي باني چې دوی دا خبره څه ده، دا کمزوري ده، دې هیڅ حقیقت نشتی. راجح قول والعلم عند الله غدا دی چې دی به د مدینې نه راوځي، ځکه چې دوی د دلیل د نورو په نسبت بیا ښه دی. نو راجح قول دا دی چې امام مهدي به د مدینې نه راوځي، والعلم عند الله، او په دې باندې به اکتفا وکړو. باقي مسئلې چې د امام مهدي سره تعلق ساتي، چې د دې څه نښې دي د هغه د راوتو او څه به کوي او خلک به څه کوي او څو ورځې به تېروي په دنیا کې، عیسی علیه السلام سره به ملاقات کیږي او که نه، دا ټولې خبرې به پر روان درس کې ذکر کوو. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې. ښه، نو د مهدي باره کې تاسو نن څه معلوم کړو؟ نه، د ترتیب باندې شروع کوي. نوم به محمدي، د پلار نوم به عبدالله، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نسب کې وي، خصوصا د حسن رضی الله عنه په بچو کې وي، فاطمه رضی الله عنها په بچو کې به راځي. ها، څنګه صفات دی چې تندې به غټي، پوزه به اوږدی، دنګه به سر به نری، په منځ کې به لکه دنګی مدینې نه به راوځي. او کنیت کې دوه کنیتونه ذکر کیږي، ابو عبدالله، ابو القاسم، او دواړو باندې صحیح دلیل نشتی. ډېر خوندور معلومات دي دا، او د دې نه زیات خوندور انشاءالله پر روان درس کې. نو که چېرته ژوندي وو الله ووښته، نو باقي معلومات به پر روان درس کې درکوو. الله دې په موږ ټولو باندې رحم وکړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.